په ایپل موبایل کې ماته ورساب باندې ملګرو تصویرانه او ویډیوګانې را لګیلې دي خو چې کله ګلارې تراشم دلته راته نه ښکاري که چیرې تاسو داسې مشکل سره مخامخ وئ نننۍ ویډیو کې یو آسان سیټینګ درته ښایم چې دا به څنګه حل کوئ نو دې لپاره به راشئ خپل ایپل موبایل ته هغه کې به ورساب خلاص کړئ ورساب کې به راشئ سیټینګ ته سیټینګ کې به راشئ سټوریج اینډ ډیټا ته دلته میډیا آټو ډاؤنلوډ کې دغه سیټینګ برابر وم زه خو شخصا وای فای اینډ سلولر ټولو لپاره انتخاب وم نو تاسو وګورئ چې کوم یو تاسو لپاره فایده مند خو نه ورکوي به نه ځکه چې کنی ورشي نو بیا نه ډاونلوډ کیږي کله هم چې دا سیټینګ دلته برابر کړه به شما ورسته دلته به چارج ستاره شما چارج کې دا وګورئ سیو ټو کیمرا رول دغه بټن به ان کې کله هم چې دا ان کړه تاسو چې اوس ستاسو واتساپ ته کوم ملګري تصویرانه یا ویډیوګانې را لګي هغه به په ګیلاري کې راځي زه په عمل کې درته خایم د دې ماته تصویرانه راوړئ خپل بل واتساپ نمبر نه زه زما ګلری کې چې کوم چې تصویران راغلي کنه وګوره دلته راغلي دي نو دغه سیټینګ و د نورو تصویرګانو لپاره هم ټایم ساکيب کوي.